خپل تعارف کې اوکې تاسو کوم ډپارټمنټ سره آئے خپل اول نمبر تا والے بیا ډپارټمنټ او دای چې کوم تاسو دی وخت کې کوم ایئر کې یا سیمسٹر کې لګا تاسو ایکسپلین کې بسم الله الرحمن الرحیم زمانوم فضل محمود ده او زه د بی ایس انګلیش لټریچر اینڈ لینگوئسٹک 6 سیمسٹر کې سبق وایم د کوارډ یونیورسٹی اف ساينس اینڈ ټیکنالوژي کې ها درا دوه چې دا کوم انګلیش ډپارټمنټ ته مونږه کو دا ګورو نو انګلیش یو دسې فیلډ دی چې هغه مقابله هر ځای کې وي صرف مونږه خیبر پختونخوا پورې هغه نشو باوند کولې پاکستان کې درنه هم کې دي شي هر یو انسان دا تمه چې دا انګلیش کې ډیگری والم پہلا چانس دا غو سی ایس ایس ته پاره بیا پی ایم ایس طرف دا غو سوچ کئ سب غلای چې کم دیخوا دی وخت کم سٹاف ته دا انګلیش ډپارټمنټ کم التا فیکلټی دا غوی طرف نه کم سپورټ ته او باقی چې کم دا سو مستقبل ته خپل ځان ته ګوره نو دغه چې کم لانچینګ پیټ تاسو کیریر دا پاره دی هغه سمرا ایڈوانټیج تاسو ملایوی زبدی په بری کې دا ویل ورم چې اورال کوارډ یونیورسٹی او سپیسیفیکلی انګلیش ډپارټمنټ کا سٹاف خبرو کو نو د چیرمن نو نسا ډاکټر عبدالسمد بلوچ زمونږ اوس د ټیم چیرمن دی اغه نه علاوه 4 نه 5 ټیچرز فورن کوالیفایډ سټاف دی موله پی ایچ ڈی دی فورن راغلی دی نو آی تھنک سو پاکستان کی بلزی کے بداسی سٹاف نہیں بھی چلتا کہ 5 سے 6 انگلش ڈپارٹمنٹ کی پی ایچ ڈی سکالرز بھی نو مو ډیر خوش قسمت ہے چدل ترغلی ہو کوارڈ یونیورسٹی کی مدرسے سٹاف اویلیبل دے او دیزی والا د کوم چ کوہاٹ والا خلق جنو ډیر آی تھنک سو ډیر خوش قسمت ہے تاسو وای کوہاٹ خلق خوش قسمت لري آیا دا کوہاٹ خلق ته هم دمر ایڈوانټیج تا مطلب ظاهر خبره سره سټوډنټ دی خو راځي او دی خو نه تعلیم حاصلې اغزی بیا بار ته بل دې کې ځان لخه جواب ګوري تا اوس غنه چې کم الګ دی خو نه ډیگری واخلې د انګلیش یا د بل سره لینګویج آیا هغه بیا کوہاٹ مخپله صرف کوي لګیا دی آی تھنک سو دا کم پکار دی که نه کوي نو بیا د زبدا ورته سجیشن ورکم چې دا پکار چې د سیو کې ځکه چې کوہاٹ کدا یونیورسيټي نه وي سپوز موږ د کوم د کوہاٹ یونیورسيټي نه وي نو میجورټي سټوډنټس بیا کا فیمیل سټوډنټس مور کې راوخلو نو هغه به تعلیم پاتې شي وي دا ز کلیم کوم دا رائټ هم دی